الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر المعين فرواتي قوام مدعوني خدا كمي رجيم وسط لمن يكبر مقود وكسر الله يكون فاقي رجيم خدا وسط من توفيق متنسي وكسر الله يكون كم بمران دي جامعة كورو كسر دوني كي أبريشان كي دي كنسر مريزان دي حدر دي شیر مذهبی قبول کرده ده کنسر مجید خدا را طول بیمارانی سی حج را بیواق ساری سیحت کلی عجیل کمی دو نصیب کی کور مور بندی کلی ده مسفران و سفر بخطر کی رزگار و کی ترکی و تعطا و کرزار کی حسد در اپنا شد زرار پیدی اتقال دو پارا خدا و نزد بولی مقبولی کی سفر بخطر و کرزار کی ورسان مجد زرو کنی ترجیل و کی دو طول و دوان کنوالی دو پارا حقاقی بردی بلخشان بلند و سلام و سلام ایوام سلا نیم خبر سما کی بیان شدی نیدی بیان شدی کبیا بیان شدی سما کداشای زین دیگی دی سوشل میڈیا دا مویر کرده دی دی جلکه و دی بود کی عمر حوالی سارا دی اکساری مزین کی دان وستی سوڑ کے پنزر اسکولا براشی شپڑسن کو دا داخل شی اگنی روشا کول مشے دے واچے دی جلکے آن کولا براشی لسن کو دا داخل شی اگنی بیا روشایا واچے دے انوزا واچے دے دا سمو لسن کو نیا یوز لسن کو دا جلکے داخل شی اور شپڑسن کو دا ووڑ کے دین مراد یا حکوم اسلامی کول دے آگا دے نوکسار مخ کی زندنو بسانی خیلی کلی او سا طول انگریزی والا دی او سا پانشی مو نوی ناصل دی که دوائی اسم مثلا اسلامی کال میاشتا کم از این شرکی و ختم کی گی کم از این شرکی و پاتا نوی که دیشی دیر اسمی بیرو تا نوی اسلامی کال میاشتا محرام نشرکی گی اتو سی وی زل حجی نی ختم کی گی دو سانی دا اکسار مو نلی کو کلی که بیا دغی سو سر دی کومی انگریزی والا دی غصر کول کی ظاہران لاس و ریزیفات کئی ناغی صاحب سے ایمو علماء کرده دی غاده ای جلکی والا ات کولا ات میاشتی لاس و ریزی اٹ سال اٹ مہینے دس دن دس ای جلکی پراشی رجای ونی وجی ویو علمو زاونا جی ایوڑ کی والا دی چودہ سال ست مہینے پندرہ دن سوال اسکولا وہ میاشتے انزلس وریسے دائی اوڑ کش والے آتا کولا آتا میاشتے لاس وریسے دیجل کش والے دکس دین رجائے واجے خود ایوڑ کی والا صرف عمر مایور نہ دے ایجل کے صرف عمر مایور دے آٹھ سال آٹھ مہینے دس دن یدی دائی کیوں مایور دے خود ایوڑ کی دو مایورانو راشتا یو زیر نو چا کم اختر اسی که غار و غاد و بالیغ ده که عمر نویا یا مثلا خوب که شیطان دکار کردالو احتلام شوالو وصل پا واجب شوالو دخصا هم ایدی بالیغ شوالا شکی گی سبیتی گی و اما مثلا این جلکه والا داده ده چا اکثر چه نوو سمو انگریزه شب شوی اتو کولو اتو میاشتو لاسو رز بچه دیر کم سوری گی تیر شو کولا لکه نجاف اگه دا مسلا خیلی مویا بیان که خواکسار دمونه پویدی که سه بور بوری بیان نکی بگه یو جای که نوشو مولا کمی کمی مسالی وکی پڑا لکه او ایوائی بیان که نوری اونا بیان پوید شو مده بعد از داشتا پویدی که دا بور بوری مکا خز زینو کی گی نو دا جل که اکثر کمزوری بی روشان سی ستا ای مور دوراس رو دا خوگی گی سبیل وقت چوی نشتا و تا تیور رکی زاسیا نشی ستا ہے اندرسی دکو کرنا ویر زرم دا خوگی گی مون از زیاد خدای محربان دے دورت نئی محربان لکه سور خدان دی علم محربان دے کول که یوری رسی ٹھیک دے تو با اوت از رو خوگی گی خو کدا عداد شی امامون زکی ای چه مخبل بچی وو کولو نروخ دکو وو کولو نو دا تمرید برکو ماش برکو دی المنزو والا دی روشی والا ازا که ایچه بالیغ نویا بچه او دادا سی تمرین با کچه نیم آوریز رو جاستا بیا دریسی که بیا آو که دیشی پینزو روز که بارو جاستی دو انسان سا بلدی گی لگ انسان تمرین ماسک ضروری ده
خو غیوا طریقہ دے غزہ کنا خیم کور میں کی مشکل ہتے مثلا کہ تو لزایو کی شکر رشتہ دور بھی جل کے مغوی کا وستا وا ان اور زی تیری کی لسمی رسی بیارو ای کما بن کئی ای نتر جیو خدا لگا مشکل ہتے تے سیمو اکثر رشتے نگری دی دی یعنی 22 کلومیٹر نہ سوریا بھی خود وایا ما تیرے کا سجوت انداز مو بھی نہ ہوا غدا غدے چٹی ٹاک دا پٹ شمای ونی وکا پوئے سوا پوسا اوس مثلا المزه ته پیسې پسې او پر شمی دې پوسا او پر ټیک ټاک سترونګ هغه پر شمای ور باندې وکی او خدا غا دې س سکول نه سره شوټې و ته وخی دا ټیوشن وی څه وی څه کام اس کام درو جی سات اور سه کول کې به یو اور دې دا کشیری داشیا نه کیږي پر شمای ور باندې وکا دغه بچې ته د شوای څه روجی نه آتا وکا روجا وسط کله ستو ورځوی خبرم سوشوی لاس بچی دنی زوری رو وستو کم زوری بچی دی ایوی بچی یو دوی بچی گلوس کی او بوی ویخ دی نیم گلوس یو پرا گلوس او بس دیو سچی وشی گزارا او سوشی چی نی او سر آون دسی ناس زول موڑ کی دا کی دایشی دری وریزی چالو روزی سا دا شیو کی دایشی ورا سر روزی بیدی دا سونیش اول کمو دا سیان دا سی سوال روزی سورا زورا ورمی ورو رو دا سڑا و سشیشی روگ دی دشیو سا نو دا طریقہ دی دا طریقہ او کسانو د پاره ده چې د بهر ملک کې د خصوصن ایرو کې ګرمه زیاته دی او عربو کې لیبر شاره کې یو خپل کې مزدور کوي یو مثلا یو زمیندار ده خو د پاده ده چې ګرمي ده یو دغه مزوري دورا سخت ده چې مور ایوی به جزو کې روي تاسو نو وختونه سبا وخت نشته کوي چې وګه کې فاروق کې راغله دوه کې فاروق کې سي دوه بشه کوي دا برو جنی آتاوا کی چه کل غرزوالو مغتیم که گلوس که اوبوی بیشی که چه مطلب آقا ایرانیانو خبر جون بگره درستی سیلی بی وقتی تکاتو که روشی نو دیو آجی نا دا آقا مسئلہ یواری بیا بیناو چه خصوصا میان دیده خود عرب دا متوجه هیوی ما کلیپ آقا بند جور کرده دا غزی که ما تفصیل چه شور میند بیان کرده خود توسه زکرم چه توسه نورو دادا ورسو چه اتا کالا اتا میاشتی لا سوری زی براشی روجا واجیب المونز واجیب پر شمای بکئی چه کل لای غرزوال خطرائی بی بیشی وکی او وقتی او بچی کائشی ناس مثلا سار سبی دو نشتا وکی ایو بلا مثلا روی حوال سرات ساڑی باویس کلو ده وڑا یا غنم جنکسون بیماران دی شگر مریضان دی یا دائمی بیماران دی چه ایوی رمزان بل رمزان پوری خوی دارا چه ده بیماری جری ده دوی سکے اندر رمضان کی کڑوائے بس دا نکی کی خبرم رسول شوی دا وس نکی کی رمضان فورا بعد بیان او بس صبر بو وکی ایول اس میاشتی کی دای شی خدای رحم او خپل روزی وسط خپل روزی د کوسط علی بیا کڑوی زرات پوتے نشول کا بیا بیماری جری دے تو دا بل رمضان روخلو بل رمضان در روخلو یا کم رمضان وی یا دو رمضان وی اغ وقت کی بیا کروائی بس ناس وقت نمخ کی بیا بس در مسئلی واری بیا بی نام بیماران اغا یا دغ رمضان کی یا رمضان فورا بعد کروائی با بس صبر وکی چه بل روشا روشی که بل روشی پوری دی بیماری جری و سری دی ما رمضان اربان دشوانی نباد بیشی وکی دو کروائی بس سلام دوست محمد آل محمد آل خوزن اکسون دستی دی څو بیمارې وا چې نه روزنه وسطر ورسته خوشوال یو لاس میاشتي وته جونز وو یو سفر کې وو په خبر کې سالو روشي وو په اسلام آباد کې پنځش ویګ روزي وو په اړه یو لاس میاشتي دي نن ساتوم سبا ساتوم انده کی خبره لیټ کړه بل روزا پر او چې به کیندا خبر مو شوسته د یو لاس میاشتي کې نن ساتوم سبا ساتوم بل روزا مونږ نه مونږ به شرڅه دا روشی باستی رمضان بعد ایوی روشی بدلی که با چورا دری پا و وڑا یا غنم باگ کرد ست سو پچاس گرا پشت دو بیم تحساب کوا چا بینزو روشو سو رکی گی لاسو سو رکی گی اگر بیا ست سو پچاس گرام ست سزر بیر کیا چا تپاتا لگی گی بایون ری بیایا چا کشیر سفر واجینا یا مثلا بیماری واجینا رست خشوالام دا روشی مستش وی بلا روشان ری روغا جرمانی و عنوان سره بزر چه کم بیا روان رو بسا ایو بلا مسئله سا غردی را مهمه ده اغا رمزان هرد کرده دادوی که نوریا زیوتی دی اغا بیا ماز منس که بینو
اوس کام یار شي د نور یا شي ملو شي سړی بیا په ویری کې نه بیا اوس کټونه په یو ور بیان کې وای په ویری کې وها خبر ادا ده چې د مسالې په کور دی لګیو بلتا به نه دکانو کې سړی نو سپي اچ نور جامع کې ونه د مسالې د بیان شي ښه خبره دی فالیا بلغه شاهد الغیب پیغمبر ودا خبره کوله چې کله به خبرو کې چې د نو سکه سونه وو تیاری څنګه نه دی راغلی ندایو ثواب یاده چې هر مسل دا مساله ده انځ نور خبر شي بل مساله اکثر د شاک بیماری ولا سکون دی یو غسل کې شاک کوي یو وضو کې شاک کوي یو باب بیگا کا سره غلې وو استنجا او داس کې شاک یو المنځ کې شاک دا ټول معنا ده بلکې د سې ول سه حرام ده دا سمو ته وسوسه نه وسوسه شي کورسره روجای له مکلک بيدورا او ایس یو کاسو هغه تکبیرۃ الاحرام کې شاک کول سویل الله اکبر ویل نش بیا به ویل الله اکبر نش دو شوری دی ویل ناشو پرسه کې ناشو دی نش کول څه دا دروشته موري الله اکبر ویل وشد ویل الله اکبر څه دا شو کو څه نش ویل شو درس نش کو شو درس نش کو ورسه دا سی خو درته خراب کړل ځنه ډوره شکمن یو مثلا درې بلټې چالور بلټې وصل کې یو کاسو یو پورته څنګه راغله او پکې د مثال څه لګ وسې شي خځې نه ګلاب کوله څه اوسه د پوش نه ټینچې د کسې مولا ډیر سره ټینچې و ویل دا یو وصل یو خولي کوي نو بهار یا کور نه بهار و بره وتی وا اری وو کیا و په برخه تا لا دور زیات مثلا و بو خرج کوله و دا اسراف یا رسی حرام ده اوس که دا روایت ذکر کوم شو کی خپل ونی عمل کوای نه شو خو سره ده بیناو دا نس مثلا دین انتظام کو جنات کیا خصوصی جی نه شته تو سدا ونه چې دا جنات یو بوغ دی ټول به یوز وي نه دی کی وی پی جی نه دی خصوصی جی نه دی مثلا اوس یو کور ما دی اسلام آباد اسمو زو کی پارت او کی به اسلام آباد کیا خصوصی جی نه شته دی جنات کیا دسه خصوصی جی نه شته و هغه نه یو وی آی پی ځای دی چې رسول الله خصوصي ځای دی هغه یې چې هلته به موسه چوک وي یو به هغه کس وي چې هغه غسل کې درې کیلو اوبه استعمالوي استعمال به کوي درې کیلو مایوال وټا شول وضو کې چود چټاکې دي یعنی دو صرف لمدول دي ځنه مجتهدینو به هغوی دوره احتیاط کولو دغه روایت مطابق څه ملوش کې بې اوبه کولی دستور مثلا دون دوره شي لوم شي د وصل کې زونه ست شړاول کوي د کوم څه متوسل لوس مونږو دا یا واجب نه ده دا دې لپاره چې موته یقین شي چې اوبه شې شوي ورسې دي بس ته خو مو خو په واري دا ودرې کې یو بلټه یو اوداس کې مثلا څالور لټو استعمال ولا یو مثلا د شکی سر کې نوی رغلی بیا ټول بدن مینځل ځنه کسون دیناس یو مختل ودی خونه مینځي کمره مینځي دا ټول شیطان لري باندې راوځي خو دې لري نه درو دوی په کور دې د سې شوشو کې چې چری کا روغه وي پوکه شي مثلا زمې سوړې دې کو زه روډ غوډه تا روان یم کډا دې هغه کې وب دي ګوډ تیر شو چری کې روغه دا وب پوکي دې کنه چې سي دا مهمه ده دا پوکي دې مو ته څه شو نه چې سات پر اوسه ته مايور ذکر کوم هغه مايور ضروري ده په دغه شاکو باندې په وسو شو باندې نه کیږي رښتا وایي زه تاسو نه وختانه کوم تاسو بازار کې وخه خالوي کاسوب ته مچیت کاسام چاوله ده کوم او تخلص کړه ده سالور غونه دي کاټ کړي دي کنه ها چې دا دا کاسام دور چاوله چې قبلې ته دل لوي کنه یو مساغه نه وسادا مثال کوم خانه یو کې سالور سو شر کې لولې کی دا ټولې با قبلې ته لولې کنه بي وره چې دا مدا دي پختہ نه کړي ده خو حالت واخه ده حالت څه ده روستي دي حالت پختہ ری نشته دغه جی کې څه ده خو ما خو ځو ته مشکل جوړای ځو ته مشکل ما جوړای اسلام ډیر اسان ده بس وضو وکوي سو وشو وصل ځونه وبره واچا لوټه راوخه ان شاء الله جنبات وصل نه سبا یو بل سبا خبرې کو ای وی لوټی سا وصل کی وشکه وی وی هغه وړ یو مثلا بدن نه جسد غل لري ک لوټه راوخ لسار او گردن لوم شي بس دا وصل دی بدن لوم شو مخ لوم شو لاندا وضو دی ک خو ما خاص ده مثلا انسان نخکای ځونه مشکلات جوړي اوس ده خیام څالور مایور دی صداي متصم دي نظر وینم نمبر 1 مایور دغه دی چې نجاست یقین سره ثبتي څه څه خبره ده یا ګمان ګمان یعنی ګمان نه اطمینان اطمینان به زده شي یقین 100% دی څه زده غو دوستر کو سبب سم څه دا وبو کې تشه متیاسي دی دا وبو کې مثلا ډکه متیاسه ده دا
دا یقین شولو یو اطمینان څلک لک زړه کې د تیریږي خو 80-70% تور باندې شي مطمئن دي کدا شي وی بیا اوبه یو څری کرو هغه نه چسته څه تو سرګو سره وکسي کشیر شاک د شولو چیرې د څری کا هتو بدروم نه ویلې نه نو شي سوش کا وتا اکوم هغه بیسن خی یو ټایلټ خی څه هغه ځین روشیا څه تو ته یقین نه دی د تشې متیازي او د ډاګي متیازي هغه شه دی پوکا دے دا یو دوائیام مایور موسرا یو سلو دوست محمد آل محمد بوندے دوائیام مایور دا آغا دے کاول دا دے یو نکار دا دے یو بووری سڑا دے ساغا دا توائی چی دا جمعی نجسی دی او تو یق خبر نشی روشی باوان روشی چی دا درویخ نی آئی کور والا دے مثلا دیولی چی دا جمعی وانا غستا وی ایوڑ کی متیاز اسر کی دی اون بوندے یو موسا نجسش والی داغو مته ز دشو مته سره د سرعت کیا طویل شي صداقت یو د جمی چدی یو د فاش نه جسته دګي و مسلمان بل د بیان کوم څنګه دی مانس کی د بریکټ کی تبې نو مغه داغه دی اوس د مودګي مدو فانی در نو وس د کوم کربیټو نه غړولې دی یو کلی نی دی تو س سوفی س د یقین دې س دو په پوکه وی کی د شی وړو کې ورکه راغلې وړو بچی خو مدو فانی نه نشي مانا کا وګه دا جوړ د چس کړي تو ته پښتنې زړه نشته چې مسجد متولي نه پښتنه وکي یو شو کلوټ شي خپي د اومین ځلې لمدو په سره هغه فارش بدلی شي اېتا تو دا غوي ګمون وی چې را د خلک نجاست خو نه ساتي تو ته پښتنې ضرورت نشته چې خو مخه پښتنه ونه کی یو هغه میزبان ته زور نه لسه خو مخه د توي دا یو مهمه مسله ده دریام درس مثلا دوا عادل کسون وی اغا د توئی سه مثلا د شیشه ده نجسته پس د وسره نجاست سه بیتیږي خلاصه کلام ده چې نجاست د پاره یقین او د اطمینان ضرورت شک او ګمان سره د یوشي نجاست چه ده وای نه سه بیتیږي پروردگار نه دعا ده کو سه خدایا اېدا مو مسلو سه کولی او عمل کولی او نور در سوال خدای مو ټول ته توفیق نصیب وکړ سوال کی